د پاکستان په سیاست کې سیاسي بحران په دستور د پرون او د بل پرونی په شان روان دی او نن نور زیات سخت شوی دی. داسې خبرونه هم دي چې په اسلام آباد کې د ملټری گاړو د ملټری نقل و حرکت دی د ریډ زون کې. بهرحال دغه خبرې تصدیق ته نه دي رسېدلې خو دا خبره تصدیق ته رسېدلې ده چې اسد قیصر صاحب چې سپیکر دی د قومي اسمبلۍ هغه ویلي دي چې زه د عمران خان سره 150 کالو تعلق خرابولو ته تیار نه یم او کاین ماتیږي که قانون ماتیږي که اخلاقیات بیلم که آرټیکل 6 لگی که توهینی عدالت را باندې کیږي خو زه د عمران خان خلاف داد میں اعتماد اوٹ چکم دی هغه نه کنډکټ کوم یعنی اسمبلی کې د دې خبرې اجازه نه ورکوم چې د عمران خان خلاف داد میں اعتماد اوٹ وشي. بل طرف ته دا هم خبرونه دي امین میر په خان صاحب باندې ډیر لوی لوی الزامات لګولی دي او په هغه کې ځینې الزامات د ځینې الزامات سره اتفاق نشي کېدی. وایي چې خان صاحب د اپوزیشن نه ناروغ غواړي او په داسې حالت کې غواړي چې ما به جیل ته نه لیږي زما او زما د ملګرو خلاف به کیسونه نه کوي او دین علاوه به مقدمه به نه کوي او ما به پرېدی په ای سی ایل کې به زما او زما د ملګرو نمونه نه اچوي یعنی د کرپشن او بالخصوص نیب برا باندې بالکل مقدمه نه کوي او دا هم وایي چې د آرټیکل 6 لاندې یا د غداری یا د آئین د ماتولو مقدمه به بیخي زما خلاف نه کیږي. دا د خان صاحب پلی ده دا د خان صاحب مطلب غوښتنه ده او خان صاحب په دې باندې لګیا دی دا وخت بارګیننګ کوي یعنی ډیل کول غواړي یا په خپلو لفظونو کې څنګه چې خان صاحب وایي نو یې ناروغ غواړي او دا یې ناروغ د چا په مدد غواړي. نو حمید میر دا وینا ده چې بیګا د یو اهم غیر سیاسي شخصیت سره د یو طاقتور شخصیت سره پرویز خټک او نور وزیران ملاو شوي دي دا غینه بهرحال مایوس راغلي دي دغه خپل خبرې او تکړی دي خو غي وته په دې وخت کې د غیر سیاسي پات کېدو جواب ورکړی دی. نو بیا دي د اپوزیشن سره نن په اسمبلی کې دننه او د اسمبلی نه بهر وخت په وخت باندې رابطي کړی دي او خان صاحب غواړي چې دغه درې سلور شرطونه او منل شي یعنی د د خلاف مقدمه نه د بهر ته پرې خودل د ملګرو ایمیونټی یعنی د ملګرو استثناء د احتساب نه د حساب کتاب نه دا د امید میر الزامونه دي. زما اتفاق استاسو اتفاق دار چا خپل نقطه نظر دی خو زما نه دی خیال چې خان صاحب غنی به د جیل نه ویریږي یا خان صاحب د احتساب نه ویریږي ځکه چې د خان صاحب حامیان او د خان صاحب مخالفین د دې خبرې بهرحال طرفدار دي چې خان صاحب که هر څنګه دی خو خان صاحب په خپله کرپ نه دی. البته د اسد قیصر چې کومې خبرې دي نو دا انتهایي غیر آئینی دي او دغه رویه یوه سیاسي او انتظامی رویه نه ده دا د یو سپیکر رویه نه ده بلکې دا د یو کلټ رویه ده یعنی دا د شخصیت پرستۍ او د ذاتی پسند او ناپسند معاملې جوړه کړی دا پکاره ده چې هغه د قانون او د آئین مطابق خبره کړی وي اسو چې آئین وي بینګ ا کسټونین اف د هاوس چې قانون وي به تور سپیکر دا غنه د تقاضا کیږي پکاره ده چې هغه ته جواب ورکړي د آئین قانون او د سپریم کورټ سره پاتې شي نه چې د چا فرد سره هغه رشتدارم کېدی شي هغه ذاتی ملګری د 150 کالم کېدی شي او د 300 کالم کېدی شي خو د سپیکر دپاره کم از کم امپارشل پاتې کېدل په داسې وخت کې د آئین سره ودرېدل دا ډېره زیاته ضروري کني. نو بیا به دا د ځنګل قانوني خلک به په ذاتي پسند او ناپسند په بنیادونو باندې د بل سره پاتې کېږي. نو دغه د حمید میر الزامات او دغه د سپیکر بنا د سپیکر انکار خو بهرحال اوس هم خلک په دې انتظار کې دی چې وخ پکمه ډډه سملي را سره پاتې شي ډیر زر به د بنانا ریپبلیک والے سره اوږده خبره کوم د خیره.